کله کله موږ داسې خبره وکړو چې موږ د بلوڅ بیش د چتراله تر بولانه ځینې بلوڅان ملګري په دې خوا بدوي موږ په بولان دعوه نه لرو بولان مالا د کرد مځکه یا بولان ضلع بولان د ماندشي دی دا زموږ د بلوڅ بیش دی د بولان د ښي لاس اوبه د مستونګ د خوا چې اوبه راتویږي بیا زه تر ډاډره د ښي لاس اوبه د بلوڅ د خوا راتویږي د کیڼ لاس اوبه د پښتانه د خوا راتویږي نو زموږ د بیش دا مانده دی دغه پورې چاته وواتئ چې ډاډر ته وګرځېدی دی دی سوی ته وګرځېدی موږ انګریزان خو د مشت خبره ولاړه د مشت چې انګریزان راتله د بولان لیویز چې د بولان خیال به د دې درې خیال به ساتي دا ازما استاد سره غونډ عزیزو دا کاکړ دومړ دا د انګریزان په وخت کې دومړ د بولان خیال ساتي موږ له بولوڅ سره بلوڅ خوا در موږ غرق دی موږ بیا هم پر دل شي که څوم دی صوبه لري حکومت لري نو عزیزانو نه د بلوڅ سره موږ بدي کوو خدای دې د بلوڅ وطن سر زر کې بلوڅ مبارک خدای دې د پنجابي وطن بالکل د جنت غوندې ښایسته کړي درته مبارک دا ملک شریک ملک دی په دې کې موږ پنجابی سندی بلوڅ سرایکی بلوڅان او پښتانه سره اوس زموږ وطنونه معلوم دي هر چا خپل کور جوړ کړي هر چا خپل کور جوړ کړي ایوب خان مجبور سو پښتنو همت وکړي جیلونه سو ولې نټ مات سو چې د قومونو بیش کېدی پر چا تور نه لګو چې د قومونو بیش کېدی زموږ د خوا چې کم سړي ناست وو هغو دې خبره ته توجه نه وکړه جوړ پښتونستان داسې پروت لکه دا کاغذ چې راځي نه یې راواخیسته تر اوسه پورې زموږ ملک تقسیم دی